ولی یار ما پخته تا درد زدن ورزا نه ورزا خو زر رزا گورا ها او زدر تا درد انتظار کوم یار دی اله خو ډیر زیات ټیم تیر کړو پته نه لګی چې دڅه کوي یار هلا دا څه کوي ما په خیال بیا اعلان تر کړی دی خو زه خیر ما چې وای ما هلا څنګه دې مزیر یاره که ته خو لږ را پاس د چا پټې او دا وږي ولیکې ولې دا زما پټې د چارې وه وا وګتې دا د پټې ستا دې تا ته چا وویل چې وږي وکړه وا ما ته خو مالک ویل ته څنګه خبره کوې دا مالک دې څه شو مالک دې څه شو مالک لاړو څه شو وا چېرته لاړو تا ته پته ده چې وتښتېدو خراب سی خرا لا خو سر میں ٹینشن ڈیر زیاد شو سر میں ٹینشن ڈیر زیاد شو